نوڅرخ ولسوالۍ د لوګر هغه ولسوالۍ ده چې د فتح په لړۍ کې لومړی څرخ ولسوالۍ فتح شوله. څرخ ولسوالۍ په تیرو شلو کلونو کې بې درېغه قربانۍ ورکړي دي. داسې کورنۍ پکې شته چې د یوه کوره د دوه ورونو 15 زامن هم شهادت رسېدلي. دا په بمبار کې نه، دا په مخامخ جګړې کې او په همدغه څرخ ولایت کې د اشغالګرو سره په مقابله کې هم شهادت رسېدلي. په څرخ ولسوالۍ باندې ټولې ناټو او امریکا کوشش وکړي چې د دغه سیمې نه طالبان مجاهدین پاک کړي. نه تنها چې دلته د څرخ ولسوالۍ مجاهدین آزادانه ګرځېده، د ټول افغانستان مجاهدین په څرخ ولسوالۍ کې محفوظ وو. دلته اوسېدل د قندار نه له هلمند نه همداسې وو جنتي وو او بل د عایشانو سره چې کله جهاد شروع سو، نو د ټولو ولایتونو مجاهدین به اول څرخ ته راتلل، بیا به د دې چې تشکیلونه کېدل. نو نن مو د یوې خور مرسته شوې پیسې چې په حدود د 2,15,000 افغانۍ وې، یو څه ورسره موږ خپل د بنسټ نه وکړل چې دلته مو دغه شهیدانو ته چیانې دا په کیلو کې یو خوردم نه برابرېږي، خو هغه خپل واس کوو. نو په ټولو افغانانو باندې غږ کوو چې هغه سیمې چې په تیر جهاد کې تاریخ درلوده، د هغې خلکو مرسته وکړي. دا دغه خور مشخصه کړله چې زما ورور وفات شوی دی، هغه لپاره زه خیرات په کارتونو نه کوم، خلک نه غواړم. دغه مستحقو خلکو ته او شلو کسانو ته تاسو خوراکي مواد واخلئ، اوړه غوړي صابون دا مو اخیستې. نو انشاءالله په راتلونکي کې هم کوشش کوو چې د څرخ مجاهد ولس، هغه ولس چې د امریکایانو غاښونه یې پرې باندې ورمات کړل، هر رنگ قربانی ته تیار شو. په څرخ ولسوالۍ کې له ماشوم نه نیولې تر سپینګیرې پورې، له زنانه نه نیولې تر پیغلو بوډاسارو پورې، ټول مجاهدین دي الحمدلله. زنانه وایي د مجاهدینو خدمت کوو، مجاهدینو ته یې ډوډۍ تیاروله، مجاهدینو کالی یې مینځه، د مجاهدینو هر رقم مرسته یې کوله، او مجاهدینو یې په زغرده مخامخ له اشغالګرو سره سینه په سینه جګړه کوله. نو څرخ ولسوالۍ لوګر ټول الحمدلله جهادي دا باب الجهاد چې ورته وایي، دا په جهاد کې تاریخ لري، هم د روسانو په وخت کې، هم د امریکانو د اشغال په وخت کې. مداغې ولسوالۍ، برکي باراک ولسوالۍ یوازینی خوښۍ ولسوالۍ وه چې هغه په تیر جهاد کې سهم دومره وانخیسته لکه نور د لوګر خلکو چې واخیسته. نو لوګر یو خوبی دا درلودله چې غزنی ته لار لري، پکتیا ته لري، ګردې څړې ته لري، خروار ته لري. نو دا ډېره ځپل سوې ولسوالۍ ده. د حکومت د لوګر د والي د نور امنیتي مسؤلینو د سرې میاشتې د ټولو خیریه موسسو توجه دوی ته راړوو چې د خلکو سره په هره بخش کې مرسته وکړي، په بیا رغونه کې د دې خلکو لاسنیوی وکړي، دې خلک ته برق، سراک، هر څه ورته مهیا کړي. ځکه دا چې پسمانده ولسوالۍ د یوازینی وجه دا ده چې د مجاهدینو سنګر و، د ټول عمارت مرکز ده. تر خلیفه صاحب پورې په د جهاد په بهیر کې څرخ ته راتلل، او دلته بېغامه شپې کولې. دا مفتوحه سیمه ځکه وه چې دې خلکو قرباني ورکړه. په الله مو سپارم عزتمن. ډېره مهرباني جنرال صاحب، دا دی تا د موږ سره نه کمی. السلام علیکم. بیا به د مجاهدینو تشکیلونه سي اوښتل، داسې به په سپیس باندې، په اوچکان باندې داسې بدلل، پوه شوې؟ په دوبندي باندې ازرې ته له ازرې بدلل، بیا همدارنګه جلال آباد ته، سارک ته، لغمان ته،
خوګیانو ته دغه ساحو ته به دا تشکیلونه دلته قدم په قدم پوستې وې. طالبان به مسلف وي تلل او راتلل، کوم ښار یې نه تېر خوړ، ځکه دوی خپل ځانونه ساتل حکومتیانو چې موږ ته څه ونه وایي نور ګرځي په دې سړک باندې. دا کده چې ستراتیژیکه سیمه وه، ټول د تشکیلونه په دې لاره کېدل. نو صرف خو دې تا ون راتګ د جنرال صاحب که مخکې راغلی مدرسې ملګري مې د څار په بیا په دغه 2001 کال کې راغلی یم. خلکو واټر پمپونه ورته ویلي دي، دا کری او دلته بانجان کری ټول خلک، دا مکمل دواړه طرفه بانجان کرل کېږي. خو البته دا دوه کاله خو سیلابو د ګلۍ داسې کړل خلک یې در بدره کړه. جنرال صاحب تاسو مخکې وویلې چې دغه سړک باندې به ډېر طالبان شهیدان شوي، دلته ډرونونه دومره چاپي ډرونونه دا تکلیفونه، مطلب دغه دوی د ډرونو د بمبار علامه ده په دې سړک باندې. ګوره سورای سورای ده، او دلته خو موږ بوشکې هم ښه پریمانه ورته کېښودل جنرال صاحب خلکو باندې ډېر پراټې وخوړې، خلکو پر واوړي